بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخونکه مهربانه ده. ويل للمطففين الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون واذا كالوهم او وزنوهم يخسرون دکم ناب تول کون کو دپارا تباہی دا تاغوی حال داده چکلا دخل کن اخلی نو پورا پورا اخلی او کلا چی خلکولا پناپ یا پتول ورکوی نو حویلا نقصان ورکوی الا یظن اولائک انہم مبعوثون لیوم عظیم یوم یقوم الناس لرب العالمین آیا دا خلق باور نکوی چی پیوه لوی او رز با دوی جوندی را پاسولی کیگی پا کم او رز چی با تول خلق در رب العالمین مخی تودریگی کلا این کتاب الفجار لفی سجین وما ادراک ما سجین کتاب مرقوم ویل یومئذ للمکذبین الذین یکذبون بیوم الدین ہرگز نہ یقیناً چی دا بدکار خلق و عمل نامے دا قید خانے پا دفتر کی دی او تا تا سمعلوم دا چی آغا دا قید خانے دفتر سدے یو کتاب دے لکھلے شوے تباہی دا پا دا غورز دا دروغ گرن کو دا پارا چی دا جزا ورز دروغ گنی وما یکذب به الا کل معتد اثیم اذا تتلا علیه آیاتنا قال اساطیر الاولین كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون او دروغ نه غنی دا مگر هر هاغه سړی چې هغه د حد نه اوړي دونکو بدعمل دي هغه ته چې کله زمونږه آیاتونه اورولې کیږي نو وایي چې دا خو د پخوانی وختونو قصې دي هرگز نه بلکه په اصل کې د دې خلکو په زړونو باندې د دوی بدو عملونو زنګ لگولې دي کلا انهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم انهم لصال الجحيم ثم يقال هذا الذي ہرگز نہ پا یقین سرا دوی با پا دغ و رز دخپل رب د دیدار نا محروم ساتلی کی گی بیا دوی خام خا دو زخت تا ننوتون کی دی بیا با دوی تا اویلی شی چی دا هم ها غسیز دے چی تاسو با دروغ گنلو کلا این كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون هرگزنا بشكا دنیکانو خلقو عمل نامے دا اچتو خلقو پا دفتر کی دی او تاستا سپت دا چی دا اچتو خلقو دفتر سدے یو لکلے شو کتاب دے چی حفاظتی مقرب فرختے کوی ان الابرار لفی نعیم علی الارائک ینظرون
تعرف في وجوههم نظرة النعيم. بے شکا نیکان خلق با پغٹ مزو کی وی پوچت تختون با ناسوی سیلون با کوی داغوی پا مخون کی با تا تا دا خوشالے تازہ اثر خکاری. یسقون من رحیق مختوم ختامه مسک وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون. پاہوی با پاک صفا سربند شراب سکولی کی گی چی دا مشک مہر بپی لگے دلی وی کم خلق چی پنور باندی بری غختل غواڑی ہوئی دی دا دے سیس با حاصل ولو کی دا بری مندلو کوشش اکڑی. ومزاجه من تسنیم عینا یشرب بها المقربون. پہاغ شرابو کی با تسنیم شامل وی دای وچی ندا چی داغی دا ابو سربا مقرب خلق شراب سکی. ان الذين اجرموا كانوا من الذين امنوا يضحكون واذا مروا بهم يتغامزون واذا انقلبوا الى اهلهم انقلبوا فكهين وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ. مجرمانو خلقو با پا دنیا کی پا مومنانو پوری ٹوکی خنداگانی کولے کلچی با داغوی پخوا کی تیرے دل نو سترگی بای وحالے او داغوی طرف تا بای اشارے کولے خپلو کورنو تا چی با واپس تلل نو دا دیرو مزو سر با واپس تلل او چی کل بای هاغوی لیدل نو ویل بای چی دا بیلاری خلق دی حالاکہ هاغوی پا مسلمانانو باندی دا نگرانانو پا حیثیت نورا لے گلی شوی. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. نن مومنان پا کافرانو پوری خندا کوی پتختونو باندی ناس دی دا ہوئی حال وینی میلاو شو کنا کافرانو تا دا حاغ کارون سواب چاہوئی بکوو.